یا الله ټول دوستانو خپل خپلوانو ته لاړم کو مکه را سره ونه کوو خپل دروازې را پسې بند کړې. یا الله ته دې غریب کو ما کو کا یا الله د غریب مخ ارزي کې تور دی. والک ته خو بیخي چا د مخ کار کې دلو ته پاتې نه شوې کنه. وای وای یا الله نر کار دی وکړ. هیڅ کله چا پورې خاندا ما پاوا کې هغه یو مرغه نه و چې په ما باندې د امتیاز وکړه او لاړو. پاوا کې ډیر زیات مرغان ګرځي.